Bismillahirrahmanirrahim. The object oriented using C++ class Sarazem Yasir Ali. And then Bawayu lecture number 10 static data member. Static data member that's the shizwi nizabarasham daltaki yo new file barawaklama او name bazawar kama chi class number 10.cpp. Us static data member that's the shizde static. د static data member به درې خبرې یاد ساتو. زه به راشم دلته کې به MS Paint اوپن کړم. په دې ځای کې به موږ درې خبرې یاد ساتو. زموږ ټاپک څه دی؟ static data member دی. دا به لږ داسې زه انکریز کړم چې تاسو ته ښکاري. فونټ سایز به انکریز کړم. ټیک شو؟ static data member په دې کې به درې خبرې یاد ساتو. نمبر فرست چې کومه خبره ده نو static data member is shared by all objects. اوله خبره به کې دا یاد ساتو. سیکنډ نمبر خبره په دې کې یاد ساتو چې we can initialize it outside the class. دویمه خبره به کې دا یاد ساتو. دریم نمبر خبره په دې کې یاد ساتو چې memory allocate sessions outside the class. دا درې خبرې په دې کې یاد ساتو. اوس static data member is shared by all object. دا static data member چې کوم دی به شیر شوی د ټولو object سره. all objects په داسه کولای شي access کولای شي. we can initialize it outside the class. دې ته کوم value assign کو نو outside the class بوته assign کو. memory allocate دا already موږ تیر شوی لیکچر کې ویلی و. زه تاسو ته یو example درکوم. زه راځم دلته کې home ته. په home کې دلته کې زه راخلم یو rectangle. دا به لږ داسې غټ کم چې تاسو ته لږ ښه example درکم. ټیک شو؟ فار example دا زموږ سره شوه main memory. دا زموږ سره شوه RAM random access memory. دا ټول زموږ سره څه شو؟ دا زموږ سره یو RAM شو. اوس په دې RAM کې دننه فار example دلته کې زه اخلم یو به دا اخلم بل به زه واخلم داسې. دلته کې زه راځم فرض کړه د ما سره object 1 شو او دلته کې فرض کړه ما سره شو دا object 2. object 1 او object 2 دلته زه راځم او دې ځای کې زه اخلم class او class له name ورکوم. فار example ما ورکو study. دا مې ورله name ورکو. ټیک شو؟ په دې ځای کې وزه 2 ډیټا ممبر اخلم او بلکې پرایویټ اخلم. دا ډیفالت هم پرایویټ وي. تاسو په دې لپاره زه پرایویټ ولیکم. انټیجر ما واغستو a او دلته رالم انټیجر مې واغستو b. سنچل مې وکړو انټیجر مې دلته کې a واغستو او انټیجر مې دې ځای کې واغستو b. اوس دلته کې راځم د کلاس نه بهر دلته زه لیکم main function او دلته کې زه یو object create کوم. نو د کلاس نیم به واخلم چې study او زه فرض کړه زه اخلم static 1 یا obj1 کاما obj2. دا مې څه واغستم څه ایرر دی دلته کې
ایرر دا سره چې دې ځای کې مونږ دا پرنتسس بریکټونه دا سٹارټ کړي دي چې ضرورت نشته دې کې. ها تاسو که وګورئ دلته کې ما دوه ډیټا ممبرز واغستو انټیجر A انټیجر B ټیک شو او دوه مې څه وکړو ابجیکټ مې کریټ کړو. دې ځای کې که تاسو وګورئ په MS Paint کې ابجیکټ 1 او ابجیکټ 2 دا په دې ځای کې میموري کې دا څه شو الوکیټ شو میموري ته. تاسو دلته کې وګورئ په دې ځای کې مونږ دا څه کړل ته کې دا څه جوړ کړو. اوس په دې ځای کې داسې کار وشي چې دلته کې ما ابجیکټ 1 واغستو ابجیکټ 2 مې واغستو نو دا به څنګه چل وشي د دې ابجیکټ 1 لپاره هم دلته کې ځان له به میموري الوکیټ شي ډیټا ممبر د لپاره دلته کې زه اخلم ټیک شو. دلته کې به هم دې لپاره ځان له میموري الوکیټ شي د A لپاره به دلته کې راشي د A ویلیو بلته راشي او د B ویلیو فار ایگزامپل B به دې ځای ته راشي ټیک ده او دلته کې به سره راشي د ابجیکټ 2 لپاره به هم دلته کې A راشي او دې ځای کې به د ابجیکټ 2 لپاره سره راشي B راشي. اوس که تاسو وګورئ د ابجیکټ 2 ډیټا دا نشي اکسس کولای ابجیکټ 1 او د ابجیکټ 1 ډیټا ابجیکټ 2 نشي دا انډیویډوال ځان له شو میموري الوکیټ شو ځان له انډیویډوال دا الوکیټ شو. اوس سټیټیک څه کار وي سټیټیک فار ایگزامپل په دې ځای کې زه ولیکم د انټیجر نه مخکې سټیټیک کیورډ سمې ولیکو سټیټیک کیورډ مې د انټیجر ډیټا ممبر نه مخکې ولیکو ټیک شو. څنګه کار به وشي اوس او د کوم لپاره مې ولیکو د A لپاره مې ولیکو نو اوس په دې ځای کې زه راواخلم یو اریزر او دا به لرې کړم دا مې لرې کو. اوس په داسې کار وشي په دې کې چې ما کله سټیټیک کیورډ ولیکو نو دلته کې به راشي دې ځای کې میموري نه بهر به دې ځای ته راشي او څه شی به وشي په دې ځای کې به دلته کې زه ولیکم A ټیک شو. اوس دلته کې اونلی ان اونلی سره راغی یوازې A راغی نو دا A میموري الوکیشن دا ابجیکټ 1 هم اکسس کولای شي دا ابجیکټ 2 هم اکسس کولای شي دواړو لپاره سره شیرډ دی سټیټیک ډیټا ممبر از شیرډ بای آل ابجیکټس ټول لپاره د سره شیرډ دی یعنی دا ونه هم اکسس کولای شي او دا ابجیکټ 2 هم اکسس کولای شي مخکې سو یو بل نشو اکسس کولای. اوس دلته کې دا یو دواړو لپاره کامن ابجیکټ څه شول ته کې ابجیکټ میموري څه شو الوکیټ شو کامن میموري الوکیټ شو دې ځای کې او دې ته موږ اصل کې کامن ډیټا ممبر هم ویلی شو دا A is کامن ډیټا ممبر د دواړو لپاره څه دا کامن دا هم اکسس کولای شو دا هم اکسس کولای شي. نو دا شو زموږ سره یو کار پکې دا وشو ټیک ده مونږ چې کوم یاداو نو یو پکې دا کار وشو. اوس دویم کار وی کین انیشلایز اټ آوټساید د کلاس امید دې تاسو په دې باندې پوه شئ په دې باندې پریکټیکل اگزامپل کو تاسو به پوه شئ. دې ځای ته زه اوس راځم او دا ته لري کوم انټیجر B مې څه کوم دې ځای نه ختم کو ځکه سټیټیک انټیجر A مې واغسته یوازې دلته کې راځم زه په دې ځای کې اخلم پبلک او پبلک زه اخلم دلته جوړوم یو کنسترکټر به څنګه اخلو دلته به زه ولیکم د کلاس نیم زموږ سره د سټډي د باډي سٹارټ کو کنسترکټر به تاسو نه ویلې روان کلاس د کنسترکټر دی خو تاسو صرف دومره زده کوئ چې کنسترکټر زموږ سره اتوماتیکلی کال کیږي چې کله موږ ابجیکټ کریټ کو ټیک شو. کنسترکټر به موږ څنګه اخلو کنسترکټر به زموږ سره د کنسترکټر نیم به زموږ سره سیم نیم اف د کلاس وي دا نیم او دا نیم د کلاس سیم دی دلته کې زه اخلم په دې ځای کې چې A څه کوئ تاسو پلس پلس کوئ A انکریز کوئ د A ویلیو څه کوئ تاسو زیاتوئ دلته مې دا واغستو. اوس دې ځای کې زه یو بل میتھډ یا فنکشن اخلم نیم ول زه ورکوم چې واید ډسپلی چې مونږ ته په سکرین څه کیږي د دې ویلیو یعنی دا A ویلیو څه کیږي ډسپلی کیږي زه به ولیکم په سی اوټ کې A او دلته به زه واخلم end of line انډل به زه واخلم ټیک شو. دلته راځم چونکه دې ځای کې موږ سټیټیک اغستی دلته کې نه سټیټیک انټیجر A مې اغستی دی فار ایگزامپل دا دې ځای کې لرې کم داسې ټیک شو
دا مې لرې کو او دلته کې زه اوس راځم اخلم چې object 1 ډاټ څه شي زه ډسپلی ګورو چې دا موږ له سان سره راکوي دا رن کوو چونکه دا ټول زه ډیلیټ کوم واپس رن کوم وګورئ یو ګاربیج ویلیو یې راکړه ګاربیج ویلیو ځکه راکړه چې دلته کې موږ ویلیو نه ده اساین کړي دې ته فار ایگزامپل ما اساین کو 0 سیو کوم او راځم دا واپس رن کوم 1 یې راکو ټیک شو دلته کې ما څه هیڅ په سکرین ډسپلی کو که تاسو وګورئ دلته کې موږ رالو object 1 دلته زه راځم object 2 ته سیو کوم دا چې سره راکوي بیا یې 1 راکو یعنې د دواړو دپاره څه جدا جدا یې 1 راکو فار ایگزامپل دلته کې زه راځم او دې نه زه کاپي اخلم دلته کې کنټرول پلس وي او دا object 2 object 1 کوم یعنې 1 مې هم دې ځای کې کال کو او 2 مې هم دې ځای کې کال کو ګورم چې اوس څه راکوي دلته کې 1 1 جدا جدا په دې ځای کې موږ څه وکړو جدا جدا انډیویډوال میموري څه کړه الوکیټ کړه دلته کې اوس راځم زه سټیټیک کیورډ لګوم دا به ډیلیټ کړم دلته کې زه راځم دلته کې زه سټیټیک کیورډ لګوم په دې ځای کې د انټیجر نه مخکې به صرف سټیټیک کیورډ ولګوو STATIC سټیټیک خو په دې ځای کې موږ ویلیو نشو اساین کولای دا ایرر راکو موږ دې ځای کې ویلیو څه کولای شو نشو انیشیالایز کولای we can initialize it outside the class بهر د کلاس نه کو او که پرس کا انیشیالایز نه کو مخکې موږ ګاربیج ویلیو راکړه دا شان موږ ته بیا هم دا سره کوي ګاربیج ویلیو راکړي څه مطلب دې خبرې چې outside the class outside the class دې ځای کې راځم او دې ته زه اساین کوم ا ته اساین کوم زه فار ایگزامپل 0 دا بس موږ ته ایرر راکړي دلته کې هم ولی outside the class چې موږ کله ډیټا ممبر اکسس کوو نو موږ څه کوو موږ دلته واخلو د کلاس نیم اول به زه واخلم ډیټا ټایپ انټیجر دلته کې موږ اغسته دی کنه دا ا ډیټا ټایپ مې واغستو بیا بلته کې زه واخلم د کلاس نیم زموږ سره د سټډي او دلته به زه واخلم سکوپ ریزولوشن اپریټر نو وسه تاسو موږ انیشیالایز کولای شو نو چل مې وکړو we can initialize it outside the class نو بهر د کلاس نه ما کو انیشیالایز کو دویم کار پکې دا وشو دریم کار موږ ویل چې memory allocate outside the class بهر په دې ځای کې بس کېږي دا مته memory allocate کیږي ها اوس دلته کې زرا زما او په سکرین ډسپلی کوم object 1 دا ته ختموم object 2 سیو کوم دلته کې راځم رن کوم موږ ته راکې 2 ویلې راکو یعنی د دوانو لپاره دا کامن راغی ټیک شو دلته کې موږ سو object کریټ کړل 2 ګورئ object 1 چې موږ کړل دلته کې راشي نو object 1 دې ځګین ته راشي د سټډي ته ان د خپل کال کېږي کنستراکټر دی اس شي ا کې ویلیو دې ځګین کې سره 0 دا نو a پلس پلس شي موږ ته راکې 1 بیا چې کله موږ دلته کې object 2 چې دوانو لپاره سیم میموري کوم دا شیر کېږي دلته کې راشي دې ځګین کې بیا 2 a پلس پلس شي دوباره بیا نو موږ ته سره کې 2 راکې یعنی دو ځل دا کال شي یو ځل چې کال شي د 0 ویلیو 1 شي بل ځل چې object 2 ته راشي د 1 ویلیو دا انکریز شي 2 شي که دغه شان دلته کې زه 3 obj3 obj4 دا مې پرس کا واغسم دا به د 2 ویلیو بل 3 کې او 3 ویلیو به سي انکریز کی 4 به کې موږ ته اوس انسر سره کوي 4 دا لري انسر سره کوم ته 4 راکو یعنی په دې ځګین کې مونږه objects create کړو او دا object یو بل ډیټا access کولای شي څنګه په دې ځګین کې مونږ ویلو دا یو object common دی زموږ سره دا a is common for all objects ټیک شو یا a is common data member دا ورته هم ویل شو دا زموږ سره common دی ټول object لپاره دایم access کولای شي او دای هم access کولای شي چې کوم وغواړي آی کې changes کولای شي خو چې کله به کې د object 2 changes کوي نو object 1 نو ته صرف ګوري at a time دوانه نشي کولای یا چې کله object 1 changes کوي نو بیا ته object 2 ګوري دغه ځکه کې دوانه یو څه نشي کولای نو دا شو زموږ سره static data member چاته به کې هم سمستای بالکل اوپنلی کمنټ سیکشن کې ویل شي او تاسو ته ان شاء الله دا نوټس او دا لیکل دا تاسو ته په ډسکرپشن کې دی لینک ملاويږي تاسو هغه باندې کلیک کړئ او دا ټول نوټس ډاونلوډ کړئ نن پورې هم تمره کاپی د الله